بسم الله الرحمن الرحیم. نن په دې ویډیو کې موږ شروع کوو د نهم میتھس چپټر نمبر 5 چې ډېر امپورټنت دی او لومبي لیکچر دی. ښکلې طریقې سره یې وګورئ نو څه ګران پکې نشته. فیکټرایزیشن ماشومان دي ته ډېر ګران وي او ښه آسان چپټر دی. ځان په طریقه باندې پوهی کې نو زه به تاسو ته دومره اسانه طریقې په دې کې وښیم چې تاسو به په اسانه باندې زده کړئ، ځکه چې اکثر سټوډنټان چې دې چپټر ته راورسي نو بس د دې نه سر ټکوي. د څه د وجې؟ ځکه چې هغه اکثر ټیچر ورته صحیح طریقې سره نه ښایي یا میتھډ ګران ورته ښکاري. نو لومبي ځلي او دا فیکټرایزیشن چپټر باندې پریکټس هم ډېر غواړي. زه به تاسو ته ډېر اسانه ټریک سره دا چپټر کوم او طریقې به هم درته ښیم چې دا به موږ څنګه سول کوو. نو د فیکټرایزیشن مقصد زموږ سره بسي. نو فیکټرایزیشن مقصد دا دی چې کله موږ سره نمبر دی نو هغه موږ فیکټرو کې تقسیم کوو. لکه څنګه چې تاسو په دغه کې کوئ LCM کې نو هغه تاسو سره غټ نمبر لکه 36 وي نو هغه تاسو څنګه چل کوئ؟ هغه تاسو داسې چلو کې چې هغه تاسو فیکټرو کې ډیوایډ کړئ. نو LCM یې واخلئ نو هغه داسې راشي موږ سره داسې نمبر باندې موږ کوو. بیا دغه شان 29 د 18 کوو، بیا 33 دا 9 کوو، بیا دغه شانتې 31 دا 3. نو دا موږ سره فیکټر راغلی 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 3 ملټیپلای 3. نو دا موږ سره چې کومې فیکټر راغلي نو موږ سره وایي چې دا موږ سره د دې څه دي فیکټر دي. دغه شانتې په دې کې به موږ دغه فیکټر جوړو فیکټرایزیشن کې، خو هغه به موږ سره پولینامیل پام کی. نو پولینامیل څه داسې پامي نو دې کې کتاب کې تاسو ته پولینامیل دومره ذکر نه دی شوی. اسانه طریقې دا د پولینامیل به تاسو څنګه پیژنئ چې کله موږ سره یو نمبر د هغه پاور موږ سره دا برنی پاور یا سیوای داسې پام کی x² + x + 1 داسې پام کی. یا اکثر داسې چلو شي چې دې کې څه نمبر د سره ملټیپلای کړي، لکه د سره زه x ملټیپلای کم x³ شي، دغه شان د سره x ملټیپلای کم x² شي، دا x پاتې شي. نو د کې به بیا موږ څنګه چل کوو؟ د دې نه به موږ x کامن اخلو. څنګه به کامن اخلو؟ ځکه د دې لپاره چې دا موږ سره دا پاور دی، دا 3 دی، دا 2 دی، دا 1 دی. دا موږ سره دا چې کوم پام دی کوادریټک پام دی. کوادریټک پام څه شي دی؟ نو دا موږ سره دې پام ته وایو چې کله موږ سره x² + x + x + 1 دې پام ته راشي دا موږ سره کوادریټک پام شو چې هایست ډیګري سي 2 شي. دا موږ سره کوادریټک پام دی. بس صرف تاسو دې لیول پورې الجبریک ایکسپریشن یا پولینامیل دی نو په دې لیول باندې ځان پوهی کې بس چې د ډیګري سي موږ سره 2. دا سمپل طریقه ده د پولینامیل. نور هاي لیول باندې به تاسو بیا پوهیږئ، اسانه طریقې دي بیا نو هغه به تاسو پوهیږئ چې دا څنګه به کوو. اوس صرف د فیکټرو باندې خبره ده. نو موږ فیکټرایزیشن کوو. نو لومبي به زه تاسو ته ووایم چې لومبي ټایپ چې کوم دی تاسو ته بک کې ګیون دی موږ سره داسې پام کې دی لکه کې بیا کې دا بیا کې دا دغه شان A او B او C. نو دا کې څه شي دی؟ دا دې ځای کې دا موږ سره دې ځای کې چې کوم ګیون دی دا د دې کویفیشنټ دی او ABC چې کوم دی دا د څه دی؟ بیسس دی. ٹھیک ده. نو داسې پام چې کله راشي نو کو تاسو وګورئ د کوم کې شته، د کوم کې شته، د کوم کې شته. نو د دې اسانه طریقه بس دا د درې واړو کې شته. بس دغه طریقه ورسره وکړئ چې ما درته کومه طریقه دې کې وښوله. د سره کې ملټیپلای شوې ده نو دا کې به دې کامن واخلو نو دا به موږ سره A + B او + C پاتې شي. نو دا موږ څنګه وکړو؟ اوس طریقې ته ګورئ، ښه اسانه طریقه ده، ځان پرې پوه کړئ. لکه سپوز د سره دا موږ سره پایپ و، دا کې موږ سره سره پایپ دی، د سره ملټیپلای شوی دی، د دویم سره ملټیپلای شوی دی او د دریم سره ملټیپلای شوی دی. نو دا نمبر به تاسو ته چینج کیږي، دا ABC نه دی، دا به تاسو ته چینج کیږي. او دا نمبر سپوز تاسو ته هم چینج کیږي، هیر دی، دا دی سپوز دا 15 شو، دا صرف پایپ دی او دا دی سره 3 دی. نو بس چینج کیږي دی کنه. موږ وګورو چې آیا د کې کامن څه شته او کو نشته. نو سپوز دا 3 نشي کیږي، دا دی 15 از سپوز. صحیح ده. نو دا موږ سره مختلف نمبر کېدی شي. ٹھیک ده. نو دې کې اوس وګورئ دیم په 3 کېږي، دام په 3 کېږي او دیم په 3 کېږي، ډیوایډ کېږي. اوس دې ځای کې دا ABC څه دی؟ نو ما تاسو ته ووایي دا به موږ سره بیسس ګیوني مختلف کېدی شي. لکه دا سپوز x³ دی، دا x دی او دا موږ سره څه دی؟ دا x² دی. نو تاسو وګورئ خو ښکلی د دې نه دې درې واړو کې داسې اټلیسټ نمبر ګورئ د x پاور
چې هغه دې درې واړو کې شامل وي. نو د ایکس پاور د ټولو نه کمه پیرې راغلی هغه د ایکس دی، دا خو ایکس سکویر دی ډبل پام کې دی، دا موږ سره ټریپل پام کې دی. نو دې نه به ایکس کامن والو او د دې طریقه مې درته وښوله چې د ټولو نه کمه هندسه داسې وګورئ چې هغه په درې واړه پې کېږي. نو د ټولو نه کمه هندسه نو د ټولو نه لومبی چې کم دی هغه داسې ټایپ په تاسو ته راځي کوېسچن. صحیح ده. نو لومبی کوېسچن داسې کې باندې 5.1 ایکسرسایز کې صحیح ده. اگزامپل من پې بیا وکړو نور به هم تاسو ته کلیر شي. هغه شانتې دویم ټایپ موږ سره داسې کې باندې چې 2 نمبر یې داسې راشي لکه 2 انچي موږ سره سیم راشي دې ځای کې او 2 انچي دی بلکې هم سیم راشي. نو هغې هم ښه اسانه طریقه ده. تاسو به ګورئ چې آیا دا لومبی 2 انچي یو شان دې دواړو کې کامن شته یا زه دا نمبر او دا نمبر دې ځای ته راولم نو دې دواړو کې کامن شته یا دې دواړو کې کامن شته او دې دا چې دی دا موږ سره د 10 سره کامن دی نو دې به بیا دله راولو. ښه اسانه طریقه ده. نو ارینجمنټ پې کوو نو دې دواړه به لږ اخوا کړو او دا پلس بي ډي هم دی خوا به یې راولو او پلس او ماینس باندې به ډیپینډ نه کوي. مطلب لکه دا خو موږ سره په دې پام کې دی الجبریک ایکسپریشن سادهګي باندې نو دا کو دی خوا یو خوا بل خوا راواړو نو پلس باندې به خرابېږي نه مطلب اکا پلس په پلس وي نو ساین باندې چینج کېږي اکا به په پلس په پلس راځي ماینس به په ماینس راځي. نو دې سره به څه کوئ نو دې ما تاسو ته ووایي دا ا دا سر کې چې کوم راشي بس دا وایي چې دا موږ سره یو کویفیشنټ دی د دې سی دا شان ا دی دا ډي ا دی دا شان د سی بیا ا دی او دا شان د دی. نو د دې طریقه څنګه ده نو دغه طریقه د زار ته اوس طریقه هم چې داسې به کوو. صحیح ده. خو ښکلې اسانه طریقه ده ځان پې پوهې کې هېڅ هم پکې ګران نشته. صحیح ده. دې کې تاسو وګورئ دې دواړو کې ایم کامن ده نو ا به موږ څه وکړو د دې دواړو نه به ا کامن واخلو نو دې ځای کې به موږ سره سی سره پاتې شي ځکه چې ا موږ کامن واخسته هغه شان پلس دې ځای کې به څه پاتې شي ا مې کامن واخسته ډي سره پاتې شوه د سره پلس دې دواړو کې دغه شانتې وګورئ تاسو چې دوه پیرې داسې کوم څیز دی کامن دی نو هغه بي ده نو دا به سی راشي او پلس ډي به راشي. دغه شانتې اوس زه تاسو ته یو نمبر سمپل اگزامپل واخلم که نه نو دا ما سره سپوز 5 دی او پلس دې ځای کې هم دا 5 دی او دې ځای کې دا سپوز دا ډي په ځای او سی په ځای نمبر مختلف راغلل دې ځای کې ایکس او وای راغله ایکس رای او وای راغله سپوز دې کې ایکس وای سکویر مختلف راتلی شي ځان پې پوهې کې ښه اسان دی ځان باندې هله بله مه راولئ ښه اسانه طریقه ده. او دې ځای کې هم ایکس رای ایکس سکویر رای او وای راغله سپوز داسې دی نو موږ به دې سره څه کوو نو دا پایپ دواړو سره کامن دی دا خو ډایرکټ کامن اخیستی شو. بیا ایکس دی نو پاور ته یې وګورئ د ایکس د ټولو نه کم پاور څو پیرې راغلی هغه صرف ایکس راغلی هغه شان د وای سکویر د دواړو کې وګورئ د ټولو نه کم پاور څه دی 1 دی نو هغه وای ده به داسې والو. دغه شانتې دغه بي په ځای موږ سره مختلف نمبر راتلی شي دا سپوز 6 دی دې ځای کې پلس 6 دی دې ځای کې دا موږ سره زیډ سکویر دی او دا زیډ دی نو دې دواړو کې زیډ بیا کامن والو دغې طریقې سره به یې کوئ. صحیح ده. بل ټایپ په داسې فارموله راځي فارموله هغه تاسو ویلې نه وه a پلس بي هول سکویر بس د دې خو اسانه طریقه داره چې دا لومبې به هول سکویر کې دا یري به سکویر کې او 2ab پام کې به ولیکې نو لکه داسې پام به موږ سره راځي بس د دې اسانه طریقه دا ده چې a پلس بي هول سکویر کې به لیکې. صحیح ده. نو دا a سکویر شو پلس بي سکویر شو پلس 2ab ګیون ده. صحیح ده. خو د دې کوېسچن به څنګه راځي لکه دا تاسو سره 25 دی دا پلس 16 دی او خو ښکلې دې ځای کې اوس پلس 2ab نو 2ab به د څه راځي لږ سوچ ورته وکړې نو د 2ab به موږ څنګه جوړوو زه تاسو ته اوس طریقه ښیم. دا به 25 د چا سکویر دی دا د 5 سکویر دی پلس 16 د چا سکویر دی د 4 سکویر دی او پلس 2a څوکته 5 دی او b څوکته 4 دی نو اوس د دا منځنی ټرم به څه راځي 2 5 دا 10 او 10 4 دا 40 دا 40 راځي بس دغه شانتې داسې نمبر به راتلی شي. اوس کو د سره دې ځای کې سی راغله نو دا به سکویر وي دغه شانتې د سره ډي راغله دا به هم سکویر وي نو د سره به سی ډي ولګوئ ښه ساده بس دا موږ سره او دې ځای کې به څه کوئ د دې ځای کې سی دننه سره ولګوئ د دې کې هم ډي دننه ولګوئ او دا هم سی شوه او دا هم ډي شوه. وګورئ د دې د مډیفیکیشن نه دا راځي سی ډي هم پکې راغلی او دغه نو دا موږ سره درې ټایپه موږ وکړه دې باندې ځان پوهې کې خو اسانه طریقه ده څه ګران پکې نشته او بس دا فیکټرایزیشن د ټولو نه امپورټنټ کنسپټ دی چې په دې ځان پوهې کو نو بس تاسو ته بیا ګران څه نشته او د دې نه همیشه دپاره په پیپر کې 2 کوېسچنې راځي ځان پې ښه ټایټ پوهې کې هر کال ته 2 کوېسچنې راځي
او چېرته تاسو ته زما دا ویډیو خوښه شوي نو پلیز لایک یې کړئ، کمنټ پې وکړئ او شیر یې کړئ، او که تاسو ته څه نوټس یا نور څه پکار وي بیا موږ ته وایئ. تھینکس فار واچینګ.